بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پریویس لیکچر کې موږ د کیټون نامنیکلیچر هغه بحث کړو. کامن سیستم هم ویلو، ایوپیک سیستم هم ویلو، او د کیټون او الډیهایډ کې چې کوم آیسومریزم کې هغه بحث کړو. نه چې کوم ویډیو لیکچر دی دا موږ سټرکچر باندې بحث کوو، سټرکچر اف الډیهایډ اند کیټون باندې بحث کوو. په سټرکچر کې به یو څو خبرې یاد ساتئ. اولنی نمبر خبره جیومټري به یاد ساتئ، دویم نمبر خبره هایبریډایزیشن به یاد ساتئ، دریم نمبر خبره بانډ لینث به یاد ساتئ، څلورم نمبر خبره بانډ انګل به یاد ساتئ. که فرض کا منګه الډیهایډ اخلو یا کیټون اخلو نو د دې سټرکچر به ټرایګونل پلینر وي. ټرایګونل پلینر داسې سټرکچر ته وي. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو مالیکول دی، په دې مالیکول کې دلته سنټرل ایټم دی او د دې نه داسې ګیر چاپیره زموږ سره ستلی دي، یو انګل دا شو بل دا شو بل، دې ته ټرایګونل پلینر وایي. نو زموږ سره الډیهایډ او کیټون دا ټرایګونل پلینر دي، خو انګل کې به لږ چینج. بل په دې کې به هایبریډایزیشن وي. څه به کې هایبریډایزیشن وي؟ sp2 هایبریډایزیشن. sp2 هایبریډایزیشن مقصد دا دی، اصل کې هایبریډایزیشن څه ته وایي؟ اصل کې هایبریډایزیشن میکسینګ اف اربیټل ته وایي. یعنی چې کوم اربیټل وي د هغې میکسینګ وشي، دې ته موږ هایبریډایزیشن وایو. او sp2 ولې دی چې کله زموږ سره یو اس راشي او د چا سره د دوه پی سره میلاو شي نو sp2 جوړ کی، یو اس او دوه پی. نو امپورټنت خبره یا ساتئ چې هایبریډایزیشن به په اټم کې دننه کې دا یا ساتئ. نو دلته زموږ سره چې کوم اکسیجن دی، لکه فار ایگزامپل دا اکسیجن هم sp2 هایبریډایز دی، او زموږ سره دا چې کوم کاربن دی په دې کې هم sp2 هایبریډایزیشن په اکسیجن کې دی او په کاربن کې. ٹھیک شو؟ که فرض که تاسو نه پیژنئ هایبریډایزیشن به د یو مالیکول داسې معلوموي، لکه فار ایگزامپل په مالیکول کې د دې کاربن معلوموي، دا سنگل بانډ دی، دا سنگل بانډ دی، او په دې کې دا یو باندې حساب کې دا بل مې حسابوي، نو درې باندې شو. نو د دې 3 د لپاره پاسبل ویلیو د دې لپاره موږ هایبریډایزیشن sp2 اخلو. د پاسبل ویلیو 2 د لپاره موږ sp هایبریډایزیشن اخلو. د پاسبل ویلیو 4 د لپاره موږ sp3 هایبریډایزیشن اخلو. دا یا ساتئ. په کمپلیکس کې بیا نور هایبریډایزیشن کیږي، هغه هم وایو. ها نو وګورئ دلته زموږ سره اصل کې هایبریډایزیشن به همیشه چې کله په مالیکول په اټم کې هایبریډایزیشن وشي نو دغه اټم به بیا سنگل بانډ جوړي. څه به جوړي؟ سنگل بانډ به جوړي، ډبل به نه جوړي، ټریپل به نه جوړي. ځکه چې په دې ډبل کې یا په ټریپل کې، په ډبل کې چې را کم بل یو بانډ دی دغه بانډ ته موږ څه وایو؟ پای بانډ وایو. او پای بانډ همیشه د ان هایبریډایز اربیټال نه جوړیږي. چې کوم اربیټال هغه میکسینګ مونږ کې د میکسینګ نه پاتې شي نو هغه به پای بانډ جوړي. دلته یو اس او دوه پی میکسینګ وکړو چې sp2 ځکه جوړ شو. دلته هم sp2 دی، په دې سټرکچر کې دی، په دې سټرکچر کې دی. وروسته په نور بحث کوو. بیا زموږ سره بانډ لینث لکه فار ایگزامپل کاربن اکسیجن کاربن اکسیجن کاربن اکسیجن، د دې ترمنځ بانډ لینث به زموږ سره څومره وي؟ بانډ لینث موږ څه ته وایو؟ د یو نیوکلیس نه واخله د بل نیوکلیس پورې چې کومه فاصله ده دې ته موږ څه وایو؟ بانډ لینث وایو. نو بانډ لینث زموږ سره په پیکو میټر کې دا به څه وي؟ 142 پیکو میټر، او په انسټرم کې به برابر وي 1.4 انسټرم. او یو انسټرم تاسو ته پته نه چې په میټر کې یو انسټرم برابر دی 10⁻⁻10 میټر، او په سنټي میټر کې برابر دی 10⁻⁻10 سنټي میټر د دې برابر دی. دا زموږ سره د انسټرم د دې په ځای باندې انسټرم تاسو لري کې دا ویلیو هم لګولی شي. دا زموږ سره سره دا زموږ سره بانډ دی. بانډ انګل به زموږ سره څومره وي؟ بانډ انګل به زموږ سره موستلی وي څه به وي؟ په ټرایګونل کې خو موږ دا خبره کړې وه چې زموږ سره په ټرایګونل کې څه وي؟ په ټرایګونل کې به انګل زموږ سره 120 وي. خو دلته دا چینج ولې ده؟ دا چینجز پکې ولې راغلي؟ لږ بحث کوو. دا هغه سره فارمالډیهایډ هغه کاربونیل کمپاوند وي چې په کوم کاربونیل کمپاوند کې سی ډبل بانډ او یو سایډ ته او بل سایډ ته اچ موجود وي، هایدروجن موجود وي، دې ته فارمالډیهایډ ویل کېږي. د دې یو انګل زموږ سره داري، یو انګل داري، بل انګل داري، نو دا به هم 121.7 وي او دا به هم زموږ سره 121.7 انګل وي. ځکه چې هایدروجن یو شان دی نو د دې دا انګل او دا انګل به دواړه یو شان وي. لکه څنګه دا زموږ سره سی ډبل بانډ او دی، دا اچ دی، دا اچ دی، دې ته موږ فارمالډیهایډ وایو. نو دا انګل او دا انګل دا دواړه څه برابر دي؟ 121.7 او دا هم 121.7 د دې برابر دی. ولې؟ هایدروجن یو شان دی
نو چې کله د کاربونیل کمپاوند ته زمونږ سره یو شان دغه اټیچ اټم یا ګروپ اف اټم اټیچ وي نو دا دوه انګل به بیا زمونږ سره یو شان دي دا پوینټ یاد ساتئ. دا لاندې چې کوم انګل دا هم یو انګل جوړي دا زمونږ سره څومره دی 116.5 دی څومره دی 116.5 انګل دا بچا کې دی د فورمالډیهایډ کې دی. نو په ټرایګونل کې هم 120 وي چینج ولې راغی دلته زمونږ سره اصل کې چې کله ګروپونه چینج وي نو په دې انګل کې بیا لګ چینج راځي دا یا سره لکه دا شو. ها اوس فار ایگزامپل دې سایت ته ما هایدروجن اغسته دې سایت ته ما CH3 اغسته اوس ډیفینیټلی په انګل کې و فرق وي ولې یو سایت ته ما اغسته C ډبل بانډ او دې سایت ته ما اغسته CH3 دې سایت ته ما اغسته H نو CH3 او H په دې ګروپ کې خو فرق دی. نو دا انګل چې کم نه دا لاندې چې کم انګل دا 117.5 دا انګل دی ٹھیک شو. اوس که فار ایگزامپل موږ دا انګل یادو دا انګل نو دا دوه انګل به سیم نه وي ځکه چې کله دا ګروپونه سیم وي نو دا دوه انګل به سیم وي چې کله دا دوه ګروپونه ډیفرنٹ وي نو دا دوه انګل به ډیفرنٹ وي. نو دا زموږ سره سره 123.9 ډیګري دی او دا زموږ سره 118.6 ډیګري. نو ګورئ دا ولې شي راځي دلته بلکې ګروپ ته د اکسیجن سره دلته سمال ګروپ دی سمال ګروپ راغلی دی چا سره اکسیجن سره نو یو سایت ته به انګل یو شانتي وي او بل سایت ته به انګل سوي بل شانتي وي ځکه چې ګروپونه ډیفرنٹ اټیچ دي. دا زموږ سره څو دی دا زموږ سره اسیټل ډیهایډ دی اسیټل ډیهایډ ذکر مونږ کوو دا هم الډیهایډ دی دا هم الډیهایډ دی خو دا الډیهایډ ډیرایویټیو دی فورمالډیهایډ ورته ویل کی او دا په الډیهایډ کې اولنی نمبر ممبر دی اسیټل ډیهایډ ورته ویل کی. بیا زموږ سره کیټون په کیټون کې چې اولنی نمبر کم ممبر دی هغه ته موږ اسیټون وایو سره موږ اسیټون وایو دا سټرکچر زموږ سره ټرایګونل پلینری sp2 هایبریډایزیشن دی بانډ لین دومره دی انګل به اوس چینج وي ها خو که فرض کوم وګورو د C ډبل بانډ او تا زموږ سره څه اټیچ دی یو CH3 اټیچ دی بل CH3 اټیچ دی ما تاسو ته خبره وکړه که فرض کا زموږ سره سوي دا ګروپونه یو شانتي وي نو بیا به زموږ سره دا انګل او دا انګل یو شانتي نو دا 121.4 دی نو دا هم 121.4 انګل یو شانتي خو دا انګل چې کم دی دا به ډیفرنٹ وي نو دا زموږ سره سره 117.2 دا د چا دا د کیټون او په کیټون کې اولنی نمبر ممبر دی د اسیټون وایو دا زموږ سره سټرکچر او د چا سټرکچر او فورمالډیهایډ د فورمالډیهایډ اسیټلډیهایډ او د اسیټون په سټرکچر باندې بحث وکړو. په سټرکچر کې به تاسو څلور خبرې یاد ساتئ جیومټري هایبریډایزیشن بانډ لینث او بانډ انګل دا بس یاد ساتئ.